سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في خمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين يومهم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بيغني درسكي الله سلوك سمو خرد رمبے قسم والذاریات ذروًا دویم قسم فالحاملات وکرًا درم قسم فالجاریات یسرًا سلورم قسم فالمقسمات امرًا. اس منگا تاسو خوچی او خبر بانی قسم خرو نو غدی د پاری چی دا خبر مضبوط او کلکشی نو سڑے خدای گواہ گردی پخپل زان بانی چی دا کار بکوم خدای گواہ دے کد دین میں ہٹ کر خلاف اوکو نو خدای قادر مطلق ذات تے مالا و سزا را کئی. اس خدای پاک تا دا قسمون اس ضرورت تے نو دا یو بنیادی سوال لی. خدای پاک چی قسم خوری پا کم سی زنو بانی نو اغد دلیل گردائی چونکہ خلق دباد باد الموت نمونکرو
د چا په ذهن کې دا خبره نه راتله چې قیامت شته. الان کې د ټول شیزونه حق دي، النار حق، جهنم شته، الجنت حق، جنت شته، والصراط حق، او پولی صراط شته، والوزن حق، تلل دا اعمالو اعمال عملونا ویناگانی با خدای تلی، لکه د بخاری شریف ختمونو کې تاسو دا اوري، باب قول الله عز وجل ونزعوا الموازين القسط ليوم القيامه، دي تا قائد ویل کې بعد الموت، د مرگ نفس دوباره ژوند داشته، دیتا قائد ویلے کی، دیتا ایمان وی، دیتا یقین وی. لہذا دا انسان باقی دا ساتی نو ډیر خلق پا ہر زمانہ کی، چه سنگ پا مخکنو زمانو کې خلق د بعد الموت نه منکرو، اوسم دنیا کې ډیر مخلوق دی چې د بعد الموت نه مختلف طریقو سره انکار کوي. الله تعالی قسمونه خوړل چې په هوا دوړه والو زوم، نو دوری سره د زمکه ذرات یو ځایکم، انسان اماک په کماکو اونو استلیشن راغوندوم بدی، دغ رنگی دا درنی وریدی دو اوبون ڈکول او ڈکسیس کی سقل او درنوال را دی، خدای دا هواگانو په زور باندې دی ورید لمنډي ورکای، نو یو ورید دا غزا نه اخلاصي، بل ورید دا یو ځای والد ورید سوکای الله تعالی. نو که انسان ټوکړي ټوکړي شي، پنجه یو ځای خخای، لاس بل ځای خخي، کپړای بل ځای پاتی، ځکه دور داسې دی ډېر ازمایشي دور ته پاتې شلو، چې سړی د خدای په کور کې محفوظ نی، خپل کور کې محفوظ نی، نو پر یاد باخر سړی چاته کوي، یو د الله تبارک و تعالی ذات دی چې سړی پر یادو کې، فل جاریات یسرا، بیا د هواګانې ډیر په اسانۍ سره چلیږي. الان کې یو پکې چلے میټر یونټ اړای، خدا دا الله نظام دې سمرا هواګانې چلیږي اسانۍ سره. فل مقسمات امرا، ابیا خدای تبارک و تعالی د دې هواګانو په ذریو سره دغه وریځي ټوکړي ټوکړي کې او مختلفو خطو ته اولیږي، په دې کلی او شاو په دبانې مکیگا، د ټول دلایل دي په بعد الموت باندې. انما توعدون لصادق، دا رښتونی وعده ده، اد جزا رس خامخا راتلون کې ده. نو د خدای عدالت بلگی، هر ناری نزنان و د خدای عدالت کې پیش کیږي. نو اوس الله تبارک و تعالی قسم خوري،
په اسمان باندې. دا پنځم نمبر دلیل د قسم په صورت کې خدای تبارک و تعالی ذکر کوي. حبوک د بنیادی طور باندې د دې غنې معنی دي. یو معنی د مضبوط کرنا، مضبوطول. دویم معنی د ګرا دینا، یو سیز له غوټه ورکول، او یو سیز له چې دی غوټه ورکړه دی ته عقد ویل کی. نو هغه ټک لک شي او سخت شي. خو دې کې د حبوک معنی دا جالیدار. الله قسم خوری په دې اسمان باندې چې د قسم خورم، الله وای قسم خورم په اسمان باندې ذات الحبوک چې جالیدار دی. د شپې ننداره وکړه او وګوره نو دا ستوري دا چې په دې اسمان باندې خواري، نو ته به وایې دا جالی دی، جالیدار. الله تبارک و تعالی قسم خوړ په دې اسمان باندې چې د شپې ستوري ویني موږ و خدای وینو. ادر دې ننداره د ستورو کوي نه، اوس دا ښکارا کول او پټول کم ذات کوي الله تعالی. نو چې کم مړې ذراتو کې پټ شي دې چا پټ کو، نو دې بده دې ذراتو نه کم رب را وباسي. دا دلیل شه په باز باد الموت باندې. لہذا خدای ته د دلایل ضرورت نشته. خو چې خلق پوشي بیګم وي اورې تشفی وکړه خبره واخلي. لہذا د دلیل په دنیا کې ډېر لوی قدر دی، او د دلیل په دنیا کې ډېر لوی قوت دی. نو سالمه دنیا د هر چیز مقابله کولی شي، لیکن د دلیل مقابله انسان په دلیل سره کوي. نو وی فرمایل و سما ذات الحبوک، وی فرمایل و سما الله وی قسم خرم پاسمان بانی ذات الحبوکی چی جالی دار دے. یا دوی ممان و سمائی قسم خرم اللہ وی پاسمان بانی ذات الحبوکو چی مضبوطی آوالا دے. چھت چھ جوڑ کے اڈیر سی مٹتی لگو لی او بین جال دے او لگو اتی ام ندے پری خودے. خوصہ زمانہ دراری راشی بیلڈنگ روانو لگوڑی. اس خدای تبارک و تعالی دا چھت د کله نه جوړ کړی دی. سقفم محفوظه داسې چته چې چاو دی وبګی نه ویني، نو رنگ ته ضرورت نه راځي، نو مضبوط ته. اصلیت کې حبوب په دوی ممانه باندې ولد جامع ته ویلې کیږي، د جامع ولتا چې بالکل صفائی. نو د اسمان د شپې ډیر زیات صفائی. وبالنجم هم يهتدون استوري پکی، نو سب کې کهکشائی او بو ډیر لوی نظام دی. او کد وریا دی تو ویلی شی بیا با زکا سما ویلی کی گی کلو ما علاک فهو سما، هر حقا شی چی ستا دا پاس دی اغیت سما ویلی کی گی. نو دا کوٹی چت تم سما عربی کی وی وریا دی تم سما ویلی کی گی. لہذا که وریا شنو مانا بیدا سے کہو و سما ایک سمخوری اللہ پو وریا دبانی ذات الحبوک چی دا جالی دارا رنگ دارا. کستا سو خیالی کل کل دا وریدو چت شی دا سردائی پا دی موسم کی او سروالی تا مائل شی، نو لہذا تبوائی جوڑی چا جالی لگولی دا. نو خدای تبارک و تعالی دا دی پر رونکو نبانی او سار رض وریز خونی کل وریز وی خوپتی اکل وریز نی اکل اخکاری اوز دا اخکارکول او پتول کم ذات کئی دا دا اللہ تبارک و تعالی ذات کئی. نو دا خبر حیث مشکل ندا چې خدای تبارک و تعالی دا انسانان بسنگ جوندی کئی. دا بابر پا خبرو کې بنا را دی زکا بابر با ندریه جوڑو لاؤ دا بابر دیر لوی اولاد دی. ای جہا مٹا اغبوی دا دنیا خوگا دا
اگلا کس دتا دا ایند وخت پتن لگی التن سوکرا غلی دی ابیا بے خلق توی بابر بایش کوش کے عالم دوبارہ نیست وی ما تا گوری نا وی نا خدای منم منو دا خدای رسول منم نا قیامت منم نا رسالت منم اجونتی روم خو خوشالا بابر بایش کوش کے عالم دوبارہ نیست اس ان طول دنیا کے ڈیر خلق صرف ددی محنت کے چلی انسانانو نظری خرابی کی سوچ والا خراب کی والسماء ذات الحبك اللہ فرمائے والسماء خدای بداری اسڑی نے تپوس کئی چالا کار کے لگا سنچی ارباب اقتدار سڑی نے تپوس کئی تو چال لی گیا ہے حکام سڑی نے تپوس کئی چال لی گیا ہے نو خدای بار سڑی نے تپوس کئی تا دی دنیا کے کار چالا کو یہودو لے لی گیا وے کنسوارا لے گیا وے کد ہندوستان زدیانو ہندوانو لے گیا وے لہذا انسان بوئی خس خدای نہ خس نہ پٹی گی نو چھالے چھ انسان کار کڑی نو باقاعدہ بوئی چھ دئی لمے کڑے دے اللہ دی زمون پا عملونو کے رضا شامل حال کی رضا یو ڈیر لوئی دولت تے والسماء ذات الحبک اللہ قسم خری پاغ آسمان بانے ذات الحبکو چی جالی دار دے دستورو جالی دی بیاستورو کی مختلف قسم ندی اللہ وی انکم اے خلقتا سلفی قول مختلف خامقا پوینا کے مختلف اختلاف کی ازکد آسمان بارہ کے خلقو اختلاف کو نو چاوی دا دو اس پنی نجوڑ شوی دی بلاکو دو اس پنی نو خدای پاکی سیکو وزایا او دا ہری اسی پمینس کے گیپ پیدا کو اچاوی تمبی نجوڑ دی چاوی لگی نجوڑ دی اچا سوی اللہ تبارک و تعالی فرمائلو انکم لفی قول مختلف یقیناً تاسو خامخائی پوینا مختلف کی یو فکو عنہو نو اڑولشی عنہو ددیوینا مختلفینا من افکا یا یو فکو اڑولشی عنہو ددی قرآننا نو مانا بدا کورن بی کی انکم یقیناً تاسو خامخا پراتی پوینا مختلف کی پیغمبر علیہ السلام بچے قرآن ہوئی نو خلق بوی ہاگا سحرن دا جادو دے وی دا جادو دے دے جادوگر دے ابیا بے پیغمبر توی ساحرن دا جادوگر دے نو قرآن تبے سحر وی اب پیغمبر تبے ساحر وی ابیا بے وی مجنون وزد جرا دلی ونے دے رٹل شوے دے دماغی وے کار نہ کئی مجنون وزد جر اکل بے وے کاہن دا ترویتی دے نجومی دے سطورن اندازہ لگئی او کل بے وے افترا علاللہ الکذب خدای بانی دروغ تڑی اس خدای تا خدا ٹولی بے نگانے مخیطوی نوی فرمائل انکم یکیناً تاسو پراتی خامخا پوینا مختلف کی یو فکو اڑولی شید دی کگو وگو خبرن من افکا ہاغ سوک چوارو لیشی قتل الخراسون تباکڑیش واللعنتیان کڑیش وال الخراسون پا تک بانے خبری کون کی بعد سڑے تک بانے خبری کئی کیف متفقہ و توئی بچے سنگ سمیں ورکنو نا انسان لبا خدای تبارک و تعالی تپوس کئی چے سنگ خبر دتا چاوکڑا بس چے نکل کے نوم آغسی ملگ مسالب و سردزان ننیو دے کے لہذا خبر یوی اچی زی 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 نو اغبل شکل ترسید لی دا دی وجن انسان خود اللہ تبارک و تعالی فرمائے الخراس وے لے کی گی پا تک بانے چی خبری کئی
قوت ذهن کې مدارل او دوی خبره دا کې دی شي او داسې ټول غیر یقینیات وهمیات قوت کې تلې موي راغلې موي عموما دې ته ویل کېږي وهمیات نه یقینیاتو کې ما خبرې کې چې یو خبرې معلومات ته نشته نو بس وایي چې په دې باندې نیم خبر دا نیم علم دی پرشتو پرشتی سوئی سبحانک لا علم لنا خدای منت پتنشت الا ما علمتنا مگر دا آغا سچتا دا دی وجنا چیو سڑے پا مسئلہ بانے نپوئی گی نو بس خدا دا چی انسان وئی دا پا دی بانے نپوئی گم آفارسی وانان وئی وئی ملا آبا شد کے چپ نشود وہی ملا دی تو وہی چپ کی گی نہ دنیا کے سکھ نہ گلی کی غلط سے بخی خوخا مخا بخی زکا کبھی نہ خون خلق بوئی چی دو خوڑ مونتا سو نوی نو لہذا پزائی دا غلط ہو بانی خدا دا چی سڑے چپ پاتی شنو دا چپ کھلا دا دیر لوی شے دے امام مالک رحم اللہ دا مذہب لوی امام دے دا سولیخ تو مسلو بارا کی تی تپوس شو نو دا چت تیس بارا کی وی لا ادری زن پوئیگم دا دیر لوی علم دے او د سلور مبارک جواب ورکو چې کوم یو سړی وی زن پوهیږم د خدای تبارک و تعالی پوهیږي ا جې کوم یو سړی وی ز پوهیږم بد خطرناک خبره ده قتل الخراسون نو تباکړې شول تو کلیان قتلان نو تباکړې شول الخراسون پتوګ باندې خبرې کون کی پسمی باندې خبرې کون کی الذين ذا خراسون پتوګبان خبرې ته کون کې هغه تنان دي هم چې دای پرات دي فی غمرتن په جهل کې غمره پردی طویلې کې او یو سیس باندې پرده واچې نو د هغه حقیقت سړې نشي لیدې نو جهل فروم دام خطرناک بیماری ده چې دې سره سړې د حقایق نه رستو پاتې شي نو وی آکس کے نداند و بدانت کے نداند او خری خویش بمنزل برساند و یو حق تند چی پدی خدای پوک چی یارا دخو نا پوئی گم نو دے با خپل سورلی منزل تو رسی اس پدی کوشش کئی او آکس کے نداند و ندانت کے ندارد آکس جاہل ابد الدہر میں ماند کو جے کم سڑے پدیم نہ پوئے گی چیزا نہ پوئے گم نو دے بیا تپوس نہ کہیں نو دے ہمیشہ نہ پارا جائی لی لہذا جہل خطرناک شے دے نو اللہ وی الخراسون دا پتکبان خبری کون کی ناری نزنانا آغتنان دی اللذین دا آغتنان دی ہم فی غمرتن چی دے پجال کی دی پردو کی دی پغفلت کی دی نو چی قرآن آورے نو پا سوج بانے چو استاز وی سنگترا حلال دا نو چی سنگترا دی وقت راشی او کنا باہر نڑی او سمسرا دی حلال کڑا نو لہذا نقصان دی وکو لہذا دا غفلت سر کی چی انسان غافل ای نو لہذا دا غفلت دا وجہ نا انسان یو سویلی یو یادی کی بیا بل سنو اللہ وی الذین هم فی غمرت الذین آغتنان هم فی غمرت چی دی پا پردو کی دی ساہون غافل دی یسالون ایان یوم الدین دی تپوس کئی پیغمبر تانا ایان یوم الدین چی دا جزا رزب کلی زگمخ کی اللہ فرمائل ان الدین لواقع دین سوالیخ مانو بانی را دی ادھے دین ارد ایک پلا مانی دی دے کہ دوارو دیونو کی تی جزا مانا مراد دا یسالونا پیغمبر دی تپوس کیستانا ایان یوم الدین چکل بی رزد قیامت و رزد جزا رزد بدلی نالائی کسری سردو امتیان دیر لوی غمی وی خدای کل بی خوکار نکی نو دی با اخیرت نتیارے نکو جزا لبی تیارے نکو اتپوسو نبی کول چی قیامت بکل را دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبچی چا تپوسو کچی قیامت بکلی
نو وی ما عادت تلها تا ولا ستیاره کړی دی لہذا پته پوسونو باندې سکیږي چې سړی ته پوسونه کوي خدا دې چې سړی د جزا د رز د پر ځان تیار کی او خوري وکي یوم هم علی النار یفتنون نو دا غرز د وای یا د کوم مخاطب غرزو هم چې دا خلکو على النار پور باندې یفتنون رتول سوزول کیږي ذوقوا الله موي اس کیف تنتکم اگر خپل سوز شو سوزیدلو هذا الذي دا غرز دا كنتم به تستاجلون چې تاسو په جلدی سره غوښتا تاسو په پیغمبر ته وی چې تاسو مونږ ته مونږ د کومې خبرې نه یې اگر والا نو د خدای نظام عجیب دی چې دې یې خبرې ورکی نو خلکو کې نو امیدی پیدا شي نو فوراً ورپسې د امیدې خبرې کوي ځکه دا ایمان دی چې بس ارسل یو غرضو لو نو امید شوي چې ما خدای نه بخي نقصان دی او کدوم رجری شوي چې بس یاره د خدای جنت ټیکادار هم بس ساور کولې او جنت ته تللی دم خطرناک ده نو حضرت عمر سے بوي ال ایمان بین الخوف والرجاء ایمان د ير یو د امید تر می اندر نو ول د ير تذکر او اوس د امیدونو تذکر شو ان المتقین یقینا پرهیزګاران به پراتی په باغچو کې و عیون او پچینو کې دیت الله باغ او چینه زکه یادای چې عرب خو سوراړه او صرف طائف کې باغونه وو او چې کم ځای د اوبنی او الته د اوبو تذکره کې روزه کې چې اسی اوب شړ شړ کی او جگ نو باره نو سور شوق او جذبه دی وته پیدا شي نو د دې چینو با زکه الله کوي د طائف نه دا زبیدی چې کم نه راوستو نهر زبیدا اوس اسی یو دغه د اوبو مو بګنیشته دا هغه وخت سره یو ډیر لوی قربانی و مکی تشپاړ اسلاری وی په هر لار کې بمټکې پرتی وی سقایت الحاج و امارت المسجد الحرام دا به یو ډیر لوی ثواب و چې چا به اوبه ورکړي هم دک وجه ده چې بور خلک او کوی خلک ډیر لوی ثواب ګڼي چونکې په دغه وجه باندې چې هغه دی کې اوبه نه وي ان المتقین فی جنات و عیون یقینا پرهیزګاران به پراتی په باغچو کې و عیون او په چینو کې آخذین آغستن کی بئی ما آتا ہوں ہر آغسیز لرا چر بی دی لور کئی بس آئی کی ورکول نشتے دنیا کے خود جیسی زخ لے نو سب ورکے پیسے چھ گوڑی لے نو پیسے بورکے فروڑا لے نو پیسے بورکے اروزانہ سار ریٹ بدلی نو ڈبا دی کت کت کئی چھ خدا ادا سدی خوب جنت کی ورکول نشتے جنت کے صرف اغستل دی اللہ اس میں فائل استعمال کا فعل نہ دے استعمال کرے او اخذ بختمی کی نہ بس ہر وقت مورکولی ورکول بھئی سڑے با پدے اغستلو اغستلو بانے ام دیر دیات تی خدای بس صرف اغستل دی آخذین ما آتاہم ربهم نو اغستن کی بھئی ہر اغسیز لرچ ربی ولور کئی انہم کانو قبل ذالک محسنین اللہ تو آیا لامتن البلایا عتید مصیبت په شابانه پرتی پختو کې متل وی ول ځان د ځان وخه اخرى نو بیا د اخکار اوس دا ورکړه بچا ته الله کوي انهم کانوا زکچ دا کسانو قبل ذلک د دین مخ کی محسنین احسان کون کی زل جون تیرول چې سړی نظرې په کونډه باندې نظر لاندې ساتل چې دا کونډه دا نو دا د خوراک او د سکاک سکی کو گزارای کیږي خوشاله ش الحمدلله وایا کار برابر دی او کار برابر نه دی نو غم ولا وکا مشرق یو یتیم بچی دی نو د نظر لاندې ساته کپړای برابر دا پیدار برابر دی ټوپای برابر دا بستا کی تبونه برابر دی پیس سکول کی لگ دی یا ډیر دی دای برابر دی خوشاله ش الحمدلله وایا او کنه ته پوه شي چې تکلیف کې دی نو بیا ولې فکر من شه ځان له ژوند تیرول نه ځان له ژوند سروې هم تیری ځان له ژوند هېڅ شی نه دی لہذا په هر سیز باندې به نظر ساتي د دنیایي امور باندې هم او په دینی امور باندې هم د زمونږ ستاسو فریضې دي انهم کانو قبل ذالکا
یقینا دا خلق چو کانو قبل ذالک او دا مخک د دینا محسنین احسان کون کی کانو قلیلا من اللیل او دی دیر کم دیدن اب بیاشی یو تنوائی جی حامی او ناصر شی په صحیح نهج بانی د دنیا په ګوډ ګوډ کې چې په کومه طریقه بانی محنت شروع دی خدای د هغې محافظ شي د مسلمانانو محافظ شي د مسلمانانو د زنانو میندو خیندو لونو بچیانو د حیا او د عفت محافظ شي خدای د غیرت او د حیا د لوپټی چیلونه برکې د دی په سرونو باندې قائمې دائمې ساتي خدای انابت او رجوع زمنګ نصیب کی سمر مریضان دی خدای ټول له شفای کامله عاجله مستمره ورکی مردگان دی اسلام سمر چی دی قبرونه دی جنت ته باغچو نه باغچا کی خدای یو ملګری دعا د پاره ویلی دی د زیوا دی دی چې خدای تبارک و تعالی اتفاق اتحاد مین او محبت نصیب کی نفرتونو جگړو جنگ جگړو اختلافونو نه خدای هر کور بچ کی خدای کچا د دعاګانو د پاره ویلی دی او کنه دی ویلی سمر نوی جوړی دی خدای تو ته خوشالای ورکی زړو جوړو له اتحاد اتفاق نصیب کی د مینې محبت صحیح ابزایش نسل ذریعہ وګرځي خدای د حرمین او محافظ شي خدای رونق چمک دمک برقرار کی امانتدار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو نه بچ کی دینی میدانونو کې سمره د موږ معاونین مخلصین محبین دوستان شاگردان کلیوال دي کم وفات شوي دي قبرونه یې د جنت ته باغچو نه باغچه کې کم ژوندي دي عمرونو کې مالونو کې اولاد کې جانونو کې برکت کې د محنت په دې ټولو سلسلو کې برابر برابر شریک کې کم ټیم کې خدای ته ساخل د عظیم کلمه په جب باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.